نننۍ لاسته راوړنه دا د امریکا د متحده ایالاتو او د افغانستان تر مابینځ د اړیکو یو نوی باب بللی شو. د امریکا ولسمشر بایډن د یو امریکایي وګړي تبادله کې د بشر نورزی آزادول یوه سخته پریکړه بللې او دا یو مجبوریت ګڼلی دی. اوس پوښتنه دا ده چې رښتیا هم د حاجي بشیر نورزی او امریکایي زندانی تبادله به د کابل او واشنگټن د اړیکو د ټینګښت لپاره نوې لار خلاصه کړي؟ کارپوهان وایي د نورزی راخوشي کېدو د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د خبرو یو تازه پړاو رامنځته کړی چې باید له دغه فرصته ګټه واخیستل شي او له امریکا او نړۍ سره د سیاسي اړیکو د ټینګښت لپاره د خبرو لار پرانیزي. دوی وایي اسلامي امارت باید د خپل ولس لپاره له پوره انعطاف کار واخلي او له امریکا سره مستقیمې خبرې پیل کړي چې د افغانستان د رسمیت پیژندنې ستونزه حل شي. زه وایم یوازنۍ لار هم دغه ده چې طالبان تعامل ولري، زغم ولري او د خبرو د لارې، د مذاکراتو د لارې د امریکایانو هغه غوښتنې چې هغه اسلامي او ملي او اسلامي ارزښتونه در پښو نه لاندې کېږي هغه ورسره ومني او د افغانستان د 50 میلیونه انسانانو په خاطر باندې، د افغانستان د در به در او غریب او بیچاره ولس په خاطر باندې چې افغانانو 50 کاله جګړه تېره کړې ده، نو دلته د طالبانو د پاره زغم پکار دی. طالبان هم باید دغه فرصت چې نن طالبانو ته په لاس ورغلی دی د حاجي صاحب حاجي بشیر نورزی رایله کېدل او دا تبادله، دغه فرصت باید طالبان د لاسه ورنه کړي. بشیر نورزی د طالبانو په منځ کې له درناوي برخمن یادیږي او هیله دا ده چې وشي کولی له خپل نفوذ کار واخلي، د نجونو ښوونځیو پرانیستلو کې خپل رول ولوبوي او د افغانستان د اوسني حکومت د نړیوالو اړیکو د سمون لپاره کار وکړي. هیله دا ده چې حاجي بشیر نورزی چې د طالبانو په منځ کې د درناوي څخه برخمن یو قومي شخصیت دی، وکولی شي چې د نجونو د ښوونځیو په خلاصولو کې، په افغانستان کې د ملي حاکمیت په رامنځته کولو کې او د اسلامي امارت د نړیوالو اړیکو د سمون لپاره ډیر ژر لاس په کار شي. بشیر نورزی له هغو کسانو یادیږي چې 40 کاله وړاندې د تیر امارت د جګړې 15 سلنه لګښت په یوازې ځان ورکاوه او هغه مهال چې امارت رانسکور شو بشیر نورزی د امریکایانو له لوري په امریکا کې ونیول شو. 15.5 کاله یې زندان کې تیر کړل او محکمې په عمری بند محکوم کړی و چې د دوشنبې په ورځ د مارک فریکس امریکایي وګړي چې له تیرو 2 کلونو راهیسې طالبانو سره بندي و په بدل کې آزاد شو.